अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं बिलाल और आज हम आए हैं इस पुराने बाजार में जहां चाय सिर्फ ड्रिंक नहीं एक कल्चर है। भाईजान, आप कितने सालों से चाय बना रहे हैं? वाओ, सच में इसमें इसमें एक अलग ही सुकून है। अस्सलाम वालेकुम। गूगल वाला खपल यो नवे टूल प्रोवाइड कړی دی چې په هغې کې ته 7 سے لیکر 11 تک ټولز مکمل فری استعمالولی شي. نینو بنینا چې کوم سروسز ورکوي په یو پکچر کې هغه شان ټول سروسز په دې ټول کې اویلیبل دي. دې نه علاوه په ویو 3 کې چې کوم ویډیو کوالټي ده هماغه شانتي کوالټي ویډیو ته په دې ټول کې جوړولی شي. په دغه ویډیو کې بیا ته کیپشنز هم جوړولی شي، په دې کې ته اواتار هم جوړولی شي، په دې کې چې کوم ایډیټینګ ته کول غواړې هغه هم ته په دې پلیټ فارم کې کولی شي. دې کې نور هم بلا سیزونه دي، دا ټول درته زه په دې ویډیو کې ښیم. او دا ټولز چې کوم دی دا ټولز مکمل فری دي. د ټولو نه مخکې تا ته یو آیډیا پکار ده د سټوري دپاره. که تا سره خپله آیډیا موجود وي خو ډېره ښه ده، ورنه ته د چیټ جی پي ټي نه هم مدد اخیستی شي. او که بیا هم تا سره سټوري آیډیا نه وي نو زه درته د سټوري آیډیا دپاره د خپل ویب سایټ ریکمنډ کوم، په دې کې چې دی مکمل سټوري آیډیا ستا ته به میلاو شي. لاول به داسې وکړي، یو نوی ټیب به کلاو کړي او د سرچ د ځای چې کوم دی دې ځای کې دلته کې به زموږ دا ویب سایټ ولیکي www.tariqpathanofficial.com. انټر بټن به ووهي د ویب سایټ ته به راشي how to create long AI videos with Google Vids. ټیک شوله، دا سټوري کریشن پرومپټ دی. ته خپل پرومپټ هم لیکلی شي، که فرض که تا سره خپل نه وي نو د دې ځای نه دا پرومپټ ته راغستی شي. را به شي ګوګل ته، دلته کې به ولیکي نوی ټیب کې چیټ جی پي ټي. د چیټ جی پي ټي چې کوم افیشل خپل ویب سایټ دی هغه چې کوم دی هغه دا یو دی. دې باندې به کلیک کړي نو ته به ډایرکټ چیټ جی پي ټي ته چې دی دلته به راشي، دا کم پرومپټ چې تا لیکلی به دلته کې پیسټ کړي. دا لږ صرف وګوره دا څه وایي چې دا وایي کریټ ا شارټ انټرویو سټایل سټوري. دا مطلب یو شارټ انټرویو سټایل سټوري ده. په دې کې دا کس چې کوم دی هی واکس تھرو ا بیزی مارکیټ ټاکس ټو ا چای وینډر. مطلب یو بیزی مارکیټ ته ځي او دلته کې د چای والا سره غپ شپ لګوي. دې کې ته خپل سټوري هم لیکلی شي، او که نه شي نو بیا دا یو سټوري دلته کې پیسټ کا، انټر بټن ووهه. دا به تاله پراپر یو سین درکړي چې دغه شان یو سړی انټرویو والی او یو مارکیټ ته لاړ شي هلته چای والا نه دا انټرویو والی. د دې لپاره اوس موږ ته پرومپټس پکار دي، سینس پکار دي. موږ د ویب سایټ ته واپس راشي، آخر کې تا ته به یو بل پرومپټ ملاو شي. دلته کې دا وګوره، هر سین کے پرومپٹ ڈائلاگ کے ساتھ لکھ کر دو. دا به د کنټرول سی سره کاپی کی واپس براشي چیټ جی پی ټي ته، دا به دلته کې پیسټ کی. انټر بټن به ووهي، دا به تعالی د سینس سره چې کوم ډایلاګز دی بدل درکړي. دا وګوره، دا سین نمبر 1 دی او دا د دې ډایلاګ دی. ټیک شوله، دغه شان د هر یو سین سره خپل ډایلاګ دی. دغه شان دا سین نمبر 2 دی او دا پکې د دې هغه ډایلاګ دی. د تعالی مکمل سټوري په ډایلاګز فارم کې درکړله او سینس فارم کې. دا وګوره 17 سینس چې دی د تعالی کریټ کړل. اوس به دې نه موږ ویډیو جوړو. ټیک شوله، ګوګل ویډز په تھرو باندې مکمل فری به جوړو. ټیک شوله، را به شي دلته کې دا وګوره مین کریکټر موږ یو پکار دا سره خپل کریکټر یې ټیک ته که نه دا مین کریکټر دا پرومپټ دی، دا به زموږ د ویب سایټ نه راواخلي کنټرول سی سره. او را به شي دلته کې یو نوی ټیب به کلاو کې، دلته کې زموږ هغه اصلي دغه شروع شي. دلته کې به نوی ټیب کې ولیکي ګوګل ویډز. انټر بټن به ووهي، لومړنی سایټ ته تخکاري، دې باندې به کلیک کړي. دلته کې وګوره دا بټن د دې باندې هم شي او دا بټن د دې باندې هم ته راتلی شي. ټیک شوله، دلته کې به خپل یو جیمیل چې دی دا به ورسره لاګین کړي. دلته کې چې ته راشي دلته کې وګوره لینډسکیپ دی د یوټیوب دپاره او پورټریټ چې کوم دی دا د ټیک ټاک دپاره دی. ټیک شوله، د سکویر والا سره فعل هر زموږ کار نشته دی. نو چې د کم یو سیز ویډیو کم ته جوړول غواړې هغې باندې به کلیک کړي. فار ایگزامپل دې باندې ما کلیک کو، بس دا دلته پاتې شو. دا کراس بټن به ووهي، دا چې دی ریشیو کې د یوټیوب ریشیو کې موږ ته دا سیز کولاو شو. دا وګوره جنریټ های کوالټي ویډیوز وذ ویو 3.1. اوس دی خو وګوره دې کې دا مختلف آپشن دي. دا لومړنی وګوره ویو دې باندې کلیک کړي، دلته ته ویډیو جوړولی شي څنګه چې په ویو 3 کې جوړیږي. دا وګوره دلته کې دا بټن د کریټ فرام سکریچ، دا بټن به ووهي. انیمیټ ایمیج دا به ووهي، دا وګوره ګیټ ایمیج. دلته کې به خپل تصویر ایډ کړي او هغه تصویر نه بیا ته ویډیو جوړولی شي. دلته کې به سره لیکل کړي، هغه پرومپټ به دلته کې لیکي، ویډیو به دې جوړېږي. په دې تاسو ته اوس مکمل طریقه ښیم درته. دا وګوره وایس اوور دی، وایس اوور دلته کې ته کولی شي. دا سین 1 by 1 مطلب د سین 1 وایس اوور دلته کې ته کولی شي. دلته کې ته مختلف سینز به دلته کې ته راولي، د هغې وایس اوور ته کولی شي. دا ټول طریقې ته زه ښیم. که فرض که ته وایې چې د آل سینز دپاره کوم، بیا به آل سینز ورکړي. ټیک شوله، دغه شان ایمیج بټن چې دی دا ایمیج بټن دا ما ووهله. دلته کې ایمیج ته جوړولی شي څنګه چې بنینه کې جوړېږي دغه شان دلته جوړېږي. دا مین کریکټر چې کوم موږ راواغستو دا پرومپټ د ویب سایټ نه، دا زه دلته کې اوس ورکوم. ګوره ورته ها، دلته کې ما پیسټ کو او دلته کې چې دی ریشیو به زه ځان سلیکټ کړم د یوټیوب دپاره لینډسکیپ. دا ما کلیک کو، انټر بټن ما ووهله. دلته کې چې دا دغه تصویر د دغه پرومپټ نه به اوس تصویر جوړېږي او دا تصویر چې دی دا کریکټر دا ته په چیټ جی پي ټي کې هم جوړولی شي. دا
پرومپټ زر اولم دلته کې براشم چیټ جی پی ټی ته دلته کې دا پرومپټ زور کما ګورو چې د څنګه تصویر موږ جوړوي ٹھیک شو انټر بٹن دا بزوسو هم دلته وسولی کوم ریشیو سایز چې دا ته پته ولي چې دا کم ریشیو کې دا غوړ دلته بزولی کوم 16:9 ٹھیک شو انټر بٹن به هم دا بچ دې موږ لوس تصویر جوړي واپس بدلته کې راشه موږ ګوګل ویډز ته تصویر بچ دې اوس جوړ شي ګوره ورته ها او د دې تصویر کې ته چې ایډیټینګ هم کولای شي دا ګوره تصویر جوړ کو مارکیټ ته راغلی دی انټرویو چې دی کوي مایک ورسره دی دا بدلته کې اوس راولم دې باندې به ډبل کلیک کې دا بدلته کې راشي ټیک شو ها دې کې تاسو چینجز هم کولای شي فار ایگزامپل دې تصویر کې ته چینجز کول غواړئ دلته کې دلته ځلې کوم چې چینج د ډریس انټو یلو ټي شرټ اینڈ بلو جینز دا مولی کو انټر بٹن به وخم د دې دا جامې بوس بدلی شي ګوره ورته ها دا دلته کې جنریشن کیږي دلته موږ ګورو چیټ جی پی ټی چې د موږ تصویر جوړ کړی او کنه چیټ جی پی ټی الریډي دلته کې موږ تصویر جوړ کړی دی او څومره مزدار تصویر دی مزدار مایک ورسره دی او مارکیټ کې بازار کې روان دی ٹھیک شو دا تصویر چې دا ته ډاونلوډ کولای شي او بس دلته راشم ګوګل ویډز دا تصویر چې دلته کې راغلی دی جامې بدلی شوی دی باندې ډبل کلیک کې دا بدلته کې راشي بلو جینز او یلو ټي شرټ چې دی دا راغلی دی د دې نه تاسو ګوره دا بدن سره سیو کې او دلته بول یو نوم ورکړي چې دا تصویر تاسو سره سیو شي د تصویر نه بس موږ ویډیو جوړو ویډیو به د ګوګل ویډز کې موږ څنګه جوړو ګوره هم دلته کې براشي ویو ته دا بٹن به وخی او دا اډ ایمیج دا بٹن ته د ښکاری دی باندې به کلیک کی دا کوم تصویر چې تاسو سیو کو دا بدلته کې اوس درا وخی جوړ ورته ها دا به اګری کم دلته کې زرالم دا تصویر چې دا ما سیو کو دا بدلته کې تاسو سره اپلوډ شي اوس چې کوم چیټ جی پی ټی موږ لا هغه سینز راکړي دي 17 سینز باقي کې چې سین نمبر 1 دی اب زراوالم باقي کې ډایلاګ هم موجود دی ډایلاګ به هم دا وای سین نمبر 1 دی دا زراوالم دلته کې رنج مولا واغستو کنټرول سی سره بدا کاپی کې را بش ګوګل ویډز ته او دې تصویر سره ببره دا پرومپټ دلته کې پیسټ کی ټیک شو ها انټر بٹن دا جنریټ بٹن دا به وخی دې چې کوم ویډیو کلیپ ته جنریشن دا به سٹارټ شي دا به لیک سات کې موږ له ویډیو ریډي کی دا ګوره یور کلیپ از مطلب ستا کلیپ چې دې جوړېدو ولې دا به سو دا ورسي زمونږ ویډیو ریډي شي ټیک شو زمونږ ویډیو چې دا ریډي شو دا به دې تاسو سره واستل غواړي دا بدل څنګه راولي باندې ډبل کلیک کی دا بدل کې راوخیږي دا کلیپ چې دا اوس دې ستاره راولي دا به څنګه راولي دلته کې د انسرټ بٹن دا به وخی دا چې ته وخی دا بدل کې په خپل تاسو سره راشي ټیک شو ها اوس چې د بل کلیپ به موږ جوړو څنګه به جوړو دا دی باندې بکلیک کی دی باندې رائټ کلیک کی ٹھیک شو دلته کې دا شو آل ټولز دی باندې بکلیک کی دا لول سٹاپ کی دا سٹاپ شو دا اوس اخره تراولي اخره تراله دی باندې اوس رائټ کلیک کی د دې اخره تصویر سیو ویډیو فریم از د دې ویډیو اخره فریم مطلب اخره تصویر بدن سره دلته کې سیو کی چې بل کلیپ شروع کیږي چې د دې اخره نه شروع کیږي دا به یو بل سره تړلی ټیک شو ها اوس دا پلس دا بٹن دا به وخی دلته کې ګوره نوې د غراله ټیک شو دلته کې واپس راشي دلته دا به کراس کی اډ ایمیج به بیا ورکی او دا کوم اوس نه تصویر چې تاسو سره سیو کو دا بدل کې اپلوډ کی اپلوډ شو واپس براشي چیټ جی پی ټی ته او سین نمبر 2 چې کوم دی دغه د ډایلاګ سره دا بدل کې راوالي ډایلاګ هم پکې دی سین هم دی دا به کنټرول سی سره کاپی کی واپس براشي ګوګل ویډز ته دلته کې به دا پیسټ کی جنریټ بٹن به وخی ګوره هاوس به ویډیو ریډي شي ویډیو در باندې اورم ګوره ورته ها आज हम जानेंगे कि पुरानी चाय कल्चर का असली मजा क्या था और क्यों ये लोगों के दिल के इतने करीब था। बिल्कुल रियलिस्टिक आज हम जानेंगे कि पुरानी चाय कल्चर डबल क्लिक की दा बदलते के राशि दा बदा इंसर्ट बटन दा असली मजा क्या था और क्यों ये लोगों के दिल की लांदी तासरा राशि दा दे वीडियो क्लिप से दिल के राली बदे तरीका आज हम जानेंगे कि पुरानी चाय कल्चर का असली मजा आज हम जानेंगे دین علاوه چې اخر کې ودا اب اخر تراولي او رائټ به کلیک کی د دې کوم اخیری تصویر دی اخیری فریم دی اب ځان سره سیو کی په دې طریقه چې څومره کلیپس دی ټول کلیپس ول اول تصویر اپلوډ کی پرانی ویډیو جوړه او چې کله ویډیو جوړ شي دا اخیری فریم سیو ویډیو فریم اب ول ورکه تصویر بدن سره سیو کی او بل کلیپ جوړه او بیا دلته کې اخر تراولي ټول به جوړ کی خو بیا اخر کې ګوره چې څومره کلیپس تا جوړ کړ دا ګور دا زب منډه دا دریم نمبر سین جوړوم دا مې دلته کې راوستو جنریټ بٹن مې ووهله بل کلیپ بدلته کې وتا سره चाचा आप कितने सालों से चाय बना रहे हैं ٹھیک شو د دې اخري فریم ما ځان سره سیو کو اوس چې دا څومره کلیپس راغلي د دې موږ ټرانزیشن افیکټ لګاو ور دا یو کلیپ ته دا بل کلیپ ته د دې په منځ کې دا ټرانزیشن بٹن د دې باندې وکلیک کی په دې کې دا ټرانزیشن هم ملاويږي څنګه چې په کیپ کټ یا کار ماستر کی دا ور دې باندې کته ودرې دا داسې ټرانزیشن دی فیډ کو پوش پکې لګي دا وداسي کیږي ٹھیک شو لا که سلاید پکې لګي دا وداسي کیږي نو دا یو کلیپ په منځ کې بل دغه ټرانزیشن ته لګولې شي دوه منس کې دا لګ خخ کاری دا به هم دلته کې په دې پلیټ فارم کې تکولې شي دلته کې بس دا یو لګوم یا به دا بل دغه د ټرانزیشن دلته بس دا یو لګوم
د ټولو کلیپس په منځ کې دا ته لګولی شي. ښه دې نه علاوه دا وګوره تا ته لیکلی دي کیپشنز. په دې کې ته کیپشنز هم راوستی شي په دې خپله ویډیو کې. ټیک شوله هر څه به تا ته دلته کې میلاویږي. دا تا بټن ووهله دلته کې تا ته مختلف کیپشنز رالل. په دې کې به ځان یو کیپشن خوښ کړي په هغې باندې به کلیک کړي کیپشن په دې باندې خپله لګي اټومیټیک. ټیک شوله دلته د درې ډاټس ته ووهي ایډیټ کیپشنز هم راتلی شي. ډیلیټ چې که ته ډیلیټ کول غواړې د بیا ډیلیټ کولی هم شي. ټیک شوله آل سینس دپاره کې د یو سینس دپاره کې ټول آپشنز چې دی په دې کې موجود دي. صحیح ده. ښه دې نه علاوه دا وګوره دا ذکر راس کومه دې کې تا ته نور آپشنز هم ښیمه. دلته کې که ته راشي دا وګوره ها دا ټیکسټ که فرض که یو سینس کې ته ټیکسټ لګول غواړي دا ووهله ټیکسټ ګوره ورته دا یو سینس دی په دې کې زه ټیکسټ لګول غواړم دې باندې به کلیک کړم بیا دا بټن دا باندې ووهم دا ټیکسټ دا دغه چې دلته رالي دلته کې د ټیکسټ لیکلی شي. فار ایگزامپل د یو سینس کې ته ویلکم لیکل غواړي نو ټیکسټ باندې به کلیک کړي دلته کې به دغه ځای راشي د لیکلو دا دلته کې به ته ولیکي ویلکم یا هر څه چې د لیکل غواړي به دلته کې ولیکي نو دا به دې ځای کې بیا پاتې شي. ها دې نه علاوه دې کې دا ریډیمیډ ټمپلیټس دي دې باندې که فرض که زه کلیک کړم دا دلته کې راځي او په دې ټمپلیټس کې ته ایډیټینګ هم کولی شي. مطلب دې کې چې دا کوم لیکل دي دس ویکس ریکیپ دا د ایډیټ کولی شي. مطلب دې کې د خپل خو لیکل کولی. دې نه علاوه چې کوم ټمپلیټس دې کې شته دی دا مکمل فری دي. دا ټمپلیټس هم استعمالولی شي. دا پکې شیپس دي که یو سیز ته سرکل کول غواړي یا پکې ایرو راوستل غواړي هر یو سیز په دې شیپس کې تا ته موجود دي دا پکې ته استعمالولی شي. دې نه علاوه دا وګوره سټاک بټن که زه ووهم کې تا ته به سټاک ویډیوز میلاویږي. سټاک ویډیوز مطلب چې دې کې خپلې ویډیوز دي دا ته فری استعمالولی شي. دا وګوره دا یو ویډیو دا دغه شان د وخت دی کې دا بل ویډیو راشي دا مکمل فری سټاک ویډیوز دي دې به ته کاپی رایټ نه ملاویږي. ها دا ته استعمالولی شي. دې نه علاوه چې دی ته سټاک ایمیجز دي دا مکمل فری دي دا پکې ته استعمالولی شي. په دې کې به ته سټرایک نه ملاویږي. میوزیک هم پکې شته بیک ګراوند میوزیک چې دی دا ته په دې کې استعمالولی شي. دا ټول دلته کې ته راوستی شي په خپله خوښه باندې لګولی شي په خپله خوښه استعمالولی شي. دومره ایډیټینګ چې ته وکړي بیا تا ته د مونټایزیشن کې تا ته به هېڅ مسله نه راځي. دا فایل بټن دا به ووهي بیا دا ډاونلوډ آپشن دی دا چې ته کله ووهي ویډیو ستا ریډي شي دا به اخر کې فایل بیا به ډاونلوډ وهي څومره چې تا هر څه کړي دا به تا سره دغه شي لاول به یو بل سره ټچ شي بیا به چې دی په خپله دغه شي ډاونلوډ شي یو فایل به دې جوړ شي هر څه به تا ته راشي. اوس که ته وایې چې فرض که دا به مونټایز کېږي که نه مونټایز کېږي ځکه هر څه په AI باندې ګوره دومره ایډیټینګ چې ته وکړي دومره لیکل پکې وکړي تصویران پکې جوړ کړي او ټیکسټ او هر یو څیز پکې وکړي نو بیا چې دی دا بیا مونټایز کېږي هم دا بیا چېرته هم نه ریجیکټ کېږي. ټیک شوله دا چې کوم تا ته ښکاري چیټ جی پی ټي والا تصویر دی دا هم ته استعمالولی شي. د نه علاوه خپل تصویر هم پکې استعمالولی شي. مونټایزیشن خبره همدغه خبره ده چې څومره پکې ته ایډیټینګ وکړي که فرض کې AI هم وي خو چې ته پکې ایډیټینګ ډېر وکړي نو هغه بیا ستا مونټایز کېږي. دا ټول تصویران چې دی دا تا په AI کړي دي خو دې کې ته بیا ایډیټینګ کولی شي دا ته استعمالولی شي. دې کې بیا تا ته مونټایزیشن کې هېڅ مسله نه راځي.